دوستانو او مینوالو السلام علیکم. تاسو ګوره اجاز خان رائټر یوټیوب چینل. د پښتو سینما د پښتو فلم انډستری مشهور سپر سٹار هیرو شاهد خان او د هغه کشر ورور هدایتکار ارشد خان تا د دې ویډیو په ذریعه باندې د فلم کتونکو یو ډیمان یو مطالبه ده. او هغه مطالبه څه ده؟ هغه ډیمانډ څه دي؟ فلم کتونکو د هدایتکار ارشد خان نه او خاص کر د سپر سٹار شاهد خان نه څه مطالبه کړې ده؟ دا به تاسو سره نن په دې ویډیو کې شیر کړو. په هغې باندې به خپله خبره خپله تبصره خو هم پیش کړو. خو د هغې نه مخکې کوم نوي ملګري چې دا ویډیو ګوري هغې ته درخواست دی، تازه ترین ویډیوګانو دپاره اپډیټ تبصرو بریکنګ نیوز دپاره زموږ چینل اجاز خان رائټر لازمی او یاد ساتے او دا چینل سبسکرائب کے ویڈیو لائکم کے ویڈیو شیئرم کے ڈیرا مننا ڈیرا شکریہ. گران مینوالو او دوستانو خدایتکار ارشد خان د پختو سینما د پختو فلم انڈسٹری ڈیر محنتی ڈیر قابل او دا کامیاب فلمونو یو کامیاب ہدایتکار دی. ابتدائی دور کے دا سٹارٹنگ پدور کے ہدایتکار ارشد خان زیاد فلمونو پلو سٹورے بانے جوڑ کلو. پائک یو کہانی وا، پائک یو میسج، پای کې به زبردست مکالمې وي، پای کې به زبردست کہانی وه. د هغې نه پس هدایتکار ارشد خان بیا خپل سټایل خپل امیج چینج کړو او غالبا د 2010 نه پس یې اکشن فلمونو ته یو قسم کار وې. په هغې کې هم ډېره ښه کہانی وه، پای کې هم ډېرې ښې مکالمې وې، پای کې ډېرې ښې ګانې وې. په هغه فلمونو کې هم هدایتکار ارشد خان د خپل ورور شاهد خان نه ښه کار واغست، بهترین کار یې ته واغست، مضبوط کار ته واغست. او د 2010 نه پس تر اوسه پورې هدایتکار ارشد خان هټ فلمونه ورکړل، کامیاب فلمونه ورکړل. خو په دې 2023 کې کله چې د هدایتکار ارشد خان بطور ډایرکټر پښتو فلم راغی اوس خو مې زړګی شوې. نو د دې فلم په کامیابۍ کې د ډېر سوزونو نه علاوه چې کوم دی د شاهد خان جذباتي مکالمې خو هم وې چې هدایتکار ارشد خان هغه د شاهد خان دپاره سپیشل لیکلې وې. او په دغه سپیشل مکالمو کې، په دغه جاندار مکالمو کې فلم کتونکو شاهد خان ډېر زیات خوښ کړو. خو فلم کتونکو اوس دا مطالبه هم کړې ده چې هدایتکار ارشد خان لا داسې هم یو فلم پکار دی چې په هغه فلم کې شاهد خان سره په لاس کې راشونکوب نه وي، تماچه نه وي، تبر ورسره نه وي، بلکې صرف مکالمه، جاندار مکالمه او داسې مکالمه چې خلک هغه په سکرین باندې وویني چې د خلکو په سترګو کې جړا راشي، وخ کې راشي. دوستانو تاسو ته به یاد شي چې د نن نه تقریبا کم از کم 20 یا 25 کاله مخکې د انګلیش یو فلم جوړ شو، ټایټینک. او کله چې هغه خلکو وکتو، خلک د سینما نه بار راوتو، نو د هر چا په سترګو کې اوخ کې وي. لهذا هدایتکار ارشد خان له هم پکار دي چې پر روان وختونو کې داسې یو فلم جوړ کړي په شاهد خان باندې او شاهد خان له داسې مکالمې ولیکي، داسې جذباتي ډایلاګ ولیکي چې کله فلم ختم شي او خلک د سینما نه بار روزي چې د هر چا په سترګو کې اوخ کې. شاهد خان ډېر بهترین فنکار دی، ډېر د ټاپ فنکار دی، ډیر کامیاب فلمونه ورکړي دي. خو د اوس خو مې زړګی شوې نه پس کم از کم ارشد خان یو فلم داسې هم پکار دی چې په هغه فلم کې د شاهد خان په لاس کې کلاشونکوپ نه وي، تماچه نه وي، تبر نه وي، بلکې صرف دغه په خولې باندې مکالمې وي. او داسې مکالمې، داسې جذباتي مکالمې، داسې مضبوطې مکالمې کم از کم ارشد خان یو فلم داسې پکار دی چې کله هغه فلم خلک وګوري او شاهد خان په هغه رول په هغه مضبوط کردار کې وویني، نو چې کله فلم ختم شي او خلک د سینما نه بار روزي، نو کم از کم چې د هر فلم کتونکي په سترګو کې چې کم ډېر اوښ کې. لهذا د دې ویډیو په ذریعه باندې هدایتکار ارشد خان له او خاص کر شاهد خان له هم پکار دي چې داسې یو رایټر تلاش کړي او هغه ته چې داسې کہانی ولیکا چې په هغه کہانی کې ډز او ډز نه، کلاشنکوپ کلچر پکې نه، خون خرابه پکې نه، څوک پکې ویشتل نه وي، بلکې صرف مکالمه او مکالمه بالکل د انتخاب مکالمه. یو بهترین فلم چې کوم دی ارشد خان لور کول پکار دی، دا سه فلم چې هغه فلم بیا
طول عمر خلق یاد ساتي. لهذا ارشد خان لا پکار دي چې یو کہانی نویس داسې کینی چې به مال داسې کہانی ولیکا ارشد خان د پرداس یو کردار ولیکا چې هغه کردار همیشه د پر امر شي. هم دې سره ګران مینوالو او دوستانو زموږ دا ویډیو